ده مرغوز دی، خپل مزیدار پټي کم دی بچې. راځه دیکھو راځه بچا، دا ښکلې پټي هغه مې سوي چاره مې چاته سوي سوي راکا هلته کوله ورشه کنه ورکه ولا مالټه مخکې ځه سور ښکلې مزیدار کور جوړ شوی دی. وګورئ هغه چې دغه ځای پورې ور شو چالتي ورشه میخه ځه ورشه ځه کنه پټي کې ځه کنه نو ته ځه څوک راځي هلته به د نخوري هلته سم نه ته نه وایي سره ته نه وایي نه وایي ته که نه وګوره راځه راځه سم نه ته نه السلام علیکم خیر دی هلکه تاسو څاروي راښکلي دي یاره بس دا مونږ تلو دلته کې نو بل داسې راتلو مای راشه ډېر وخت پس په دې پټو باندې رالو راځه دې خو را ځمړې زمړه څه کې دې خو را ځم چې بیا زور راځه پاسه مړې په منډه خلک ته منډه خلک سلوې دلته هغه منډه وي خلک راځه سپینو هم راځه زمل راځه ما ته ګوره کنه زمل ما ته ګوره زمل
ما ته ګوره را ده ما ته ګوره राजा जी मोर राजा राजा का ना जा जा राजा माता गोरा निमल माता गोरा मोर बड़े चिखा पाई मम्मा बच्चे जाड़ी अमीरा बच्चे जाएंगे बोली तू वाला बस क्या खाया तू वाला बस क्या जो जवार सुम तू वाला बस लावा लाई सुकरा वाले अमीरा तातू वाला मुझे वो कर दो तो थोड़ा गंदे तो थोड़ा गंदे हाँ मैं क्या पूछ रहा हूँ गन नेम वाह तुम्हारा वाइ गन खदा तो तवा हाँ खदा तो तवा दबागुआ कोसा जम पला Gracias.